فقه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شان کې هیڅ خبره نشته ده بلکې هغه صد بي صد صادق او امین او خیرخوا ده او د موږ د ټولو خیر ورکړي حتی ځنو ځنو به دا ویلې چې دینه خو موږ توقع او تمه یې دې سړي نه دا وه چې دا به زموږ د ملت ډېر غټ سړی شي خو د نوې نوې خبرې او نوې کیسې راوستلې نو ځکه موږ ورسره وران شو کنه مخکې نه او بلکې د انبیاو علیه السلام په باره کې د ټولو امتونو هغه هم دایي چې دا خلق خو د ابتدا نه یو خاص شان لري یو خاص حیثیت او علمیت او تقوا او دیانت او صداقت او امارت دا د انبیا علیه السلام صفات دي او دا په ټول انبیاو کې شریک دي نو د هر امت ته چې کوم پیغمبر راغلی دی هغې خلکو توقع دا وه چې دا سړی به په دنیوي لحاظ باندې د مونږ قائد او رهبر او سیاستمدار به وي خو چې کله به الله پاک هغې نه د نبوت ورکړي نو هغه د نبوت خبره به بیا دوی نه شوه برداشت کولی ځکه د دوی اکثرو تقاضا دا وه چې سیاست ویل کېږي دوکه بازۍ ته چل ته نو دی به همداسې یو دوکه باز شی چې خلکو ته دوکې ورکوي خلکو ته چل کوي خو نبی علیه السلام په سیاست کې او په زندګۍ کې په دې ټولو شیانو کې بغیر د رښتیا نه بغیر د خیرخواهۍ نه بغیر د خلکو د خیر رسولو ته بره خبره نه وه نو ځکه به دلته ورسره وران شو او پرون درس کې خصوصي درس موږ دا پرون چې د انبیاء علیه السلام سره دا خلک ولې وران دي ا دې ورانۍ هغه اصلي اسباب او علتونه موږ بیان کړل چې څلور شیان اساسي د اختلاف علتونه وو یو خپل توحید وو چې دا خلک توحید ته نه قانع کېده او دې نه قانع کېدو اصلي وجه دا وه چې الله پاک یې نه پېژندلو یو سړی چې الله پاک نه پېژني په ټولو صفاتو نو بیچاره ملامت هم نه ځکه هغه ته په ذهن کې الله پاک یې وړوکی شی نو چې وړوکی شی چې سړی را سملولی شي سړی تېره پټېدای شي او بیا د بیا ډېر معافي چې حیوانات او نباتات په دې کې ورسره شریکي نو بیا خو سړي ذهن ته بل خبره راځي خو که په اصلي معنا کې الله پاک سړی وپېژني بیا دا اختلاف ورکېږي ځکه قرآن عظیم الشان دیارلس کاله مسلسل د رسول الله اسلام په زندګۍ کې د نبوت د اول کال نه نیولی تر هجرته پورې په دې یو ټکي باندې زور ورکولو هغه مسله د توحید او د رسالت او د معاد مسله دا درې مسلې باندې دیارلس کاله رسول الله صلی الله علیه وسلم لګېدلی او په همدې کوشش کوله او قرآن عظیم الشان ټول سورتونه مکی چې تاسو وګورئ دا مکی سورتونه ټول په دې درې موضوعاتو باندې هغه د بنیاد په همدې ده توحید رسالت او معاد یا آخرت او په همدغې خبره باندې چې کله صحابه کرام پوه شو او په دې د زړه تکیه وته او ذهن یې په دې قانع شو بیا نو د دنیا دا ټول قوتونه او قدرتونه بیا د هغې په مقابل کې هیڅ شی نه وو ځکه دوی خپل رب پیژندلو خپل اخوت یې پیژندلو د چا تر شا چې الله پاک ولاړی بیا د ټولو دنیا د څومره قدرتونه چې وو د هغې په مقابل کې بیا هغوی ته لکه د یو ماش د وزر قدر ته حیثیت نه ورکول ځکه دا د ټولې دنیا حیثیت د الله پاک وړاندې د ماش د وزر قدر ته هم نه دی نو چې اوس څوک د الله پاک سره ملګری شي او الله پاک د ده ملګری شي نو بیا خو بیا معنا دا شو چې دا ټولې دنیا چې څومره قوتونه طاقتونه دي بیا هغې ته دا حیثیت نه دی په کار چې سړی وکړي نن انشاءالله درس کې کېدای شي موږ ورسېږو دې مسلې ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پاک وغوښتو اسمانونو ته د معراج او د اسرا واقعه چې ده یې د اصلي علت علماو بیان کړی دی چې دا معراج کې غټه خبره دا وه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په سترګو باندې وښیي ټول شیان په سترګو وګوري چې دا وړوکي مکه دی وړوکي کافران چې دلته راټول شوي دي او ته ورسره په عذاب یې ته راشه پورته راشه چې ته مخلوقات او کائنات وګورې په اوم اسمان کې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه کله اوم اسمان ته ورسېدم نو هلته یو ډیر ښایسته تعمیر و ډیر ښایسته هغه و او دې تعمیر ته ابراهیم علیه السلام داسې تکیه لګولې وه چې ما ولیدلو وی بالکل لکه ما پشانو وی ما د جبرئیل علیه السلام پوښتنه وکړه چې دا څوک دی وی چې دا ستا نیکه ابراهیم دی نو هغه راجیک شو ماته ستړې مشي او هرکلی وویلې او د هغې نه وروسته ماته جبرائیل علیه السلام ویلې چې دا بیت المامور دی دا کوم تعمیر ته چې ابراهیم علیه السلام ته کیا لګولې دې ته بیت المامور ویل کېږي دا د ملایکو او د پرښتو کعبه ده یو پرښتې ته په دې ټولو